Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, څنګه چې تاسو ته پته ده چې یو قسم وبا شروع شي د کرونا وایرس په شکل کې د دې وجې نه ما سوچ وکړو چې تاسو ته پته آنلاین لیکچر تیار کړم او ستاسو ټایم ضایع نه شي نو راځئ د دې نه شروع کړو. کم چې زاړه سټوډنټان دي هغه خو آلریډي ما پیژني. نیو سټوډنټس چې کوم دي فاروق زمان هم دی او کرنټلی ټیپو شهید کالج کې فزیکس لیکچر رہی وه. ٹھیک شو. او بی ایس سی می میتھس فزیکس کې وه. بی ایس الیکٹرک انجینئرنگ ایم ایس پاور انرجی. او دا زما ایمیل دی far_qesar@hotmail.com. ان کیس تاسو د کورس نوٹس په کار وی نو ماته ایمیل کوئی یا په دې نمبر باندې واتس اپ میسج کوئی تاسو ته بزو او ایمیل بیک باندې دا پی ڈی ایف فایل کرا لیږم. ٹھیک شو. راځي شروع کو. ها چپټر نمبر 1 چې د دین نوم دی فزیکل کوانټیټیز اینڈ میجرمنٹ. فزیکل کوانټیټیز اینڈ میجرمنٹ. ٹھیک شو. ہاں دا چکم کورس دے دا تقریبا دی تھیوری چیز آل پاکستان دا پارا اپلیکیبل کہ فیڈرل بورڈ دے قسم بورڈ دے کے پی کے بورڈ دے وہ ایکسرسائز چکم دے آگا ما صرف دا کے پی کے بورڈ دا پارا سالو کرے رہے. نو فزکس چیز دے کی اب پہلا وہ مونگا سائنس سٹڈی کچھ سائنس سے کوائی گوری سٹوڈنٹس تا اس کا خیال او کئی فار ایگزامپل دنیا کی اوکار کی گیا یا لیٹس سپوز اوکاڑے روان دے نو دا گاڑی روان دی د په شاته باندې حقایق دي. دا گاڑی ولې روان دی د تکي چې کوم پټرول موږ وراچو کیمیکل انرژي دا څنګه میکانیکل انرژي ته به کائنیټک انرژي ته کنورټ کیږي. نو چې کله انسان په دې حقایق باندې سوچ وکړي د حقایق ته اصل کې تیوري وایي. ٹھیک شو. په دې حقایق باندې سوچ وکړي او د ده په ذهن کې څنګه څه آیډیا راشي او یا په دې باندې دغه آیډیا باندې ایکسپیریمنټ وکړي نو د ده په ذهن کې علم راشي او علم ته موږ وایو ساینس. ٹھیک شو. ساینس چې دی دا په تیوري او ایکسپیریمنټ بیس باندې د انسان ذهن ته علم راتللی دي. ٹھیک شو. ډیفینیشن ما داسې لیکلی دی ساینس از اے سسټمیټک ایکسپیریئنس دیٹ بلډز اینڈ ارګنایزز نالج ان دا فارم آف ٹیسٹیبل ایکسپلینیشن اینڈ پریڈکشنز اباؤٹ دا یونیورس. ښه بیا بره شو فزیکس لا. ہاں دا سائنس چکم دے یا مطلب ڈیشی ٹائپ سے لیکن سوشل سائنس ہو یا اپلائیڈ سائنس ایشو نو فزکس لبرا شو. فزکس چیرے دا سائنس یو برانچ دے یو پارٹ دے دا سائنس. ٹھیک شو. فزکس کی منگا مین دری شہین سٹڈی کو پہلے چکم دے اگر دے میٹر او دویم دے انرجی او دویم نمبر دے دا میٹر او دا انرجی میچول انٹریکشن یا ریلیشن. لکه میټر به انرژي ته څنګه کنورټ کیږي یا انرژي به موږ د میټر سره څنګه ریلیټ کوو نو دې درې فیکټرز سټڈی ته موږ وایو فزیکس. د سټڈی آف میټر انرژي اینڈ د انټریکشن بټوین میټر اینڈ انرژي از نون ایز فزیکس. ٹھیک شو. ښه نو ورپسې ټاپک چې کوم دی میټر څه ته وایي. نو اینی تھنګ دیٹ هیوینګ ماس اینڈ والیوم هر هغه څیز چې د هغې څنه څه وزني ماسی. ٹھیک شو. او څنګه څه ځای نیسي سپیس اکوپای کوي یا ما والیومي هر هغه څه چې ماسي او والیومي هغې ته موږ میټر وایو. ٹھیک شو. ورپسې د انرژي ده. انرژي چې ده د یو باډي د کار کولو صلاحیت ده. لیټ سپوز یو باډي ډېر کار کولی شي په څه ټایم کې نو موږ وایو د انرژي سیوا ده. یا اگزامپل که زه تاسو له درکړم لیټ سپوز یو خر دی یا یو اس دی نو اس ډیر وزن وړی شي په مقابل د یو خر کې نو موږ په مقابل د خر نو د اس چې دی د انرژي یا ریټ آف ډوینګ ورک هغه سیوا دی. ٹھیک شو. نیکسټ ټاپک چې کوم دی قرآن مجید د فزیکس یا د ساینس باره کې څه څه وایي. نو که موږ قرآن شریف په ډیټیل باندې وګورو نو تقریبا 700 آیات داسې دي چې هغه د ساینس او د فزیکس یا د یونیورس سره ریلیټډ دي. سومنا 700 دا یو سو آیاتونه دي. دا ما د قرآن د بک نه راغستی د فزیکس د بک د کی پی کی د بورډ نه. تاسو په خپل بک کې هم کتلی شئ لکه قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي دا مفهوم زه تاسو ته وایم
ټیک شو، لفظي ترجمه کې اکثر موږ غلطي وو. نو مفهوم دا سي دی چې سن چې دا د مون نه نشي مخکې کېدی، او شپه چې دا د ورځ نه مطلب نشي مخکې کېدی، هر یو څیز په خپل مقدار کې روان دی. نو دا آیاتونه موږ ته نیچر یا ساينس اف نیچر ښایي. که موږ دې ته په ډیټیل غور فکر وکړو، الله پاک فرمایي کنه قرآن شریف کې تاسو ما په کائنات باندې غور فکر وکړي، نو د دې هم مطلب دا دی چې تاسو ساينس په ډیټیل باندې سټڈی کوي، په دغه ساينس باندې ایکسپیریمنټس وکړي، غور فکر پرې وکړي. ٹھیک شو، نو دا آیاتونه دي لکه یو دا دی ڈو دے ناٹ تھنک، ڈو دے ناٹ کانٹمپلیٹ، ڈو دے ناٹ لک. نو دا چې دي دا آیاتونه دي د ساينس د قرآن شریف کې د ساينس متعلق. ٹھیک شو، نیکسٹ ٹاپک چې کوم دی هغه د امپورټنس آف فزکس یا اپلیکیشنز آف فزکس. یا تاسو دا کوشچن اکثر کوئ چې فزکس مو په څه لوبه وي، یا څه اپلیکیشن څه فائدې دي، یا د فزکس امپورټنس څه دی. نو فزکس ډېر یو غټ امپورټنټ دی په زموږ په زندګۍ کې، لکه یو څو فیلډونه که زه تاسو ته مخې ته کوم. پہله دی فزکس اینڈ ساینس. ٹھیک شو، نو دا ځکه ما لا په خپل لګه خطا شم لیکلی دا بدن لټیک کوي. فزکس از د کزن آف میتھمیټکس ما لیکلی. نو فزکس تاسو خیال وکړئ د فزکس پرابلمز چې کوم دي، یا نومریکلز دي، یا اگزامپلز دي، اسایمنټس چې کوم دي تاسو کوئ، نو هغه تقریبا ټول میتھمیټیکل فارم کې. نو فزکس او د میت یو غټ ریلیشن دی. ٹھیک شو، دغه شان فزکس چې دی هغه په انجینیرنګ کې یو غټ کردار ادا کوي، انجینیرنګ بیک بون دی. ٹھیک شو، جیالوجی کې، جیو بایو فزکس کې، فزیکل کیمسٹری کې، ایگریکلچر کې، نو دا سائنسز چې دي په دې کې د فزکس یو غټ کردار دی. ٹھیک شو، نیکسٹ چې کوم فیکٹر دی یا پوائنٹ دی هغه دی ټیکنالوجی. فزکس د ټیکنالوجی په میدان کې څنګه کردار څه کردار ادا کوي. نو تاسو دا ځای ولیکلی دی فزکس پلیز وائٹ رول ان ټیلیویژنز، ڈسکوری آف ٹیلیویژنز، سیل فونز، کوم چې تاسو فون یوز کوئ، سکینرز، کمپیوٹرز شو، یا 4G 5G سیگنلز شو، نیٹ ورک شو. ٹھیک شو، مایکرو ویوز کوم چې د ټاور نه کوم سیگنلز راځي تاسو ته. ٹھیک شو، ریفریجریٹرز، سیٹلائٹس، جنریٹرز، موٹرز، روبوٹس، مشینز، کاغه واشنگ مشین دی، کاغه واٹر مشین دی، کاغه ہینڈ پمپ مشین دی، کاغه هر یو دی. نو تاسو دا چیز دا ټول ٹیکنالوجی بیس ڈسکوریز دی د چا د فزکس. ٹھیک شو، نیکسٹ چې کوم فیکٹر دی هغه د فزکس اینڈ میڈیکل فیلڈ. د میڈیکل فیلڈ کې هم د فزکس یو غټ کردار دی، لکه تاسو وګوره انوینشن آف ایم آر آی سکینرز دی کوم باندې، ایم آر آی سکین تاسو اسپتال کې ویني، یا سی ٹی سکینرز دی، یا ایکس ریز دی، یا پی ای ٹیز، او پی جیز مشین دی کوم باندې چې د غاښونو ایکس ریز کېږي، یا آی سکینرز دی، فنگر پرنٹس، ریڈیشن تھراپی کوم چې کینسر د علاج لپاره یوز کیږي. دا ټول یو داسې ڈسکوریز دي د میډیکل فیلډ کې چې هغه د فزکس په بیس باندې جوړ شوي. ٹھیک شو، نیکسٹ ټاپک چې کوم دی فزکس اینڈ آپٹکس دی. آپٹکس لائٹ ته وایي. د لائټ په میدان کې د فزکس یو ښه کردار دی، لکه تاسو میررز وګورئ، میررز شو، لینز شو. میررز مینس شیشې، آئینه، آئینه، لینز مین شیشه، پښتو کې ورته موږ شیشه وایو. پیریسکوپس دی، ٹیلیسکوپس دی، نہ چې کوم په ټینکس کې یا وغیرہ په کې لیکلي. ٹیلیسکوپ مطلب دوربین شو، بائناکولرز. ٹھیک شو، مایکروسکوپ، ریفلیکٹرز، کیمراز، دا چې دي دا د فزکس ڈسکوریز دی ان دا فیلڈ آف ٹیکس. دغه شان فزکس چې دی د ډیفینس په میدان کې، د بچاو په میدان کې یو غټ کردار ادا کوي، لکه تاسو انوینشن آف جیٹس وګورئ، جهازونه. ٹھیک شو، جنگی جهاز ورته پلانس، اٹومیٹک گنس شو، بمس شو، اٹامک بمس، ہائیڈروجن بمس، میزائلز، ریڈارس، راکٹس، ٹینکس، شپس، ڈیٹیکٹرز اینڈ سگنل جیمرز، ہم چی سگنل بلاک کی. دا دا فزکس ڈسکوریز دی ان دا فیلڈ آف ڈیفینس اینڈ ڈیفینس. ٹھیک شو، نیکسٹ چې کوم ٹاپک دی فزکس دی د اسلامک ورلڈ کې، یا د اسلامک ورلڈ فزکس کس کار کړی دی، یا د فزکس په میدان کې د اسلامک ورلڈ څه کریکٹرز دي، څه کنٹریبیوشن دی. نو که تاسو خیال وکړئ، جنرلی مسلم سائنٹسٹ چې دی ډېر د وخت نه هغه په میډیکل فیلڈ کې، یا په میتھمیٹکس کې، یا په کیمسٹری کې، لکه جابر ابن حیان شو، یا فزکس کې، مسلم سائنٹسٹ یو غټ کردار او اهم کردار، بلکې شروعات د دین شوی دی.
او زمون ویسترن کنټریز په قسمتي دا ده چې هغه زمونږ د مسلم ساينټیسټ کنټریبیوشن اګنور کوي یا په کې فیکټرز ګوري چې مطلب دا د دې کې دا کمې ده د دې د وجنه زمونږ د مسلم ساينټیسټ کنټریبیوشن ده هغه اګنور کیږي او چې کوم د دوی خپل ډیولاپمنت یا ماډیفیکیشن ده نو هغه رامخته کوي او هغه هایلایټ کوي. اگزامپلز یو څو دا دي، یعقوب کیندي چې دا مسلم ساینټسټ او په عراق کې پیدا شوی او ټیک شو، د چې د ریفلیکشن آف لایټ باندې ډېر کار کړی دی، میټرولوجي یا سپیسیفیک ګریویټي شوه. دغه شان سیکنډ نمبر د ابن الهیثم دا هم په عراق کې پیدا شوی دی او کتاب المناظر ته لیکلی دی. اول فرسټ پین هول کیمره چې ده هغه ابن الهیثم ډسکور کړی و، ټیک شو. البیرونی نه نو شیف اف ارت چې دی زمکي شیف فرسټ ټایم هغه البیرونی ډسکس کړه وو چې دا اته شته وروسته کې بیا هر چا خپل نظر و او نو تقریبا په فزیکس او په جغرافي او په دی میډیسنز باندې 150 بوکس لیکلي دي. دا یو واټ کنټریبیوشن دی د دې مسلم البیرونی ساينټیسټ. دا شان ریسنټلی کړه سو پاکستان ساينټیسټ کور عبد السلام ډاکټر عبد السلام نو هغه نوبل پرایز هم هغه ته ورکړی شوی دی په سمه ني د خپل الکترو ویګنیفیکیشن تیوري کې شکړو. ټیک شو. نو په دا باندې نن دته په دې تھیوري باندې زه ته 1979 کې نوبل پرایز هم ملو شوی دی. دغه شان اوسنی که تاسو دا ساینټسټ وګورئ تقریبا تاسو ټول یې پېژنئ چې کوم د کهوټا ریسرچ لیبارټریز چیرمین هم دی. د پاکستان اټامک بم پروجیکټ چې دی هغه ډلیټ کړی و او د کوم په ریزلټ کې چې پاکستان چې دی نن په نیوکلیر کنټریز کې حسابېږي ډاکټر عبدالقدیر خان. ٹھیک شو. ٹھیک شو. ښه، بیا د فزیکس برانچز دي. نو فرسټ چې کوم دی هغه دی میکانکس. میکانکس چې دی دا د موشن سټډي ده. لیټ سپوز د باډي موشن مونږ سټډي کوو نو دغه برانچ دغه مونږ په میکانکس کې میکانکس برانچ کې سټډي کوو. ټیک شو. داسې تاسو لیکلی شئ د برانچ آف فزیکس دیټ ډیلز ویت د موشن آف ابجیکټس آف اے باډي. میکینکس دی فار دا ټو ټایپس دی سټیٹکس دی او ڈائنامکس دی. سټیٹکس کې مونږ باډي باډي په ریسټ یا په ساکن حالت کې سټڈی کوو. ڈائنامکس کې مونږ باډي په موشن کې یا په حرکت کې سټڈی کوو. ٹھیک شو. سیکنډ چې کوم برانچ دی هغه دی ترمو ڈائنامکس. نو په ترمو ڈائنامکس کې مونږ هیټ سټڈی کوو چې د او د نور فارمز آف انرژي په منځ کې سره ریلیشن دی. هیټ په څنګه مطلب نور ادر فارم آف انرژی ته څنګه کنورټ کیږي دا موږ په ترمو ډاینامکس سټډي کوو. ورپسې د الکترو مګنیټیزم ترن نمبر باندې کوم دی. الکترو مګنیټیزم تاسو خیال کوي کې د ډیفینیشن نه یو الکترو دی یو مګنیټیزم دی. نو فردر د دې درې برانچونه دي. الکترو مګنیټیزم کې موږ چارج سټډي کوو. ٹھیک شو. چې کله چارج موشن کوي دی ته موږ کرنټ وایو او چارج او کرنټ دا موږ په الکترو مګنیټیزم باندې سټډي کوو. فردر د دې سب برانچز دي هغه درې دي. الکترو سټیٹکس دی الکترو ډاینامکس دی میکنیټو سټیٹکس دی. نو په الکترو سټیٹکس کې موږ چارج سټڈی کوو. په ریسټ کې الکترو مین چارج سټیٹک مین ریسټ سټڈی آف چارجز ایٹ ریسټ. الکترو ډاینامکس دی په دې کې موږ چارج سټڈی کوو. په موشن کې سټڈی آف چارجز ایٹ موشن. میگنیٹو سټیٹکس دی په دې کې موږ میگنیٹک فورس یا میگنیٹک پراپرٹیز سټڈی کوو لکه ساؤتھ پول شو نارتھ پول شو د دې میگنیٹک فیلډ سره جوړیږي دا موږ په میگنیٹو سټیٹک کې. ٹھیک شو. فلوئڈ ڈائنامکس دی فلوئڈ اصل کې هغه څه ته وایي چې فلو کوي لکه لیکوئډ او ګیس ته موږ فلوئڈ وایو. سوري ته فلوئډ نه شو ویلی ځکه بیا فلو نه شي کولی یو ځای نه بل ځای ته نه شي تللی بهېږي نه لیئر بای لیئر به دې نه جوړیږي. ٹھیک شو. نو د فلوئډ موشن چې کوم دی د لیکوئډ او د ګیس موشن دا موږ فلوئډ ډائنامکس کې سټڈی کوو. دغه شان ایرو ډائنامکس دی. نو په ایرو ډائنامکس کې موږ موشن آف ایئر او ګیشیس فلوئډ سټڈی کوو. ٹھیک شو. اٹامک فزکس دی اٹامک فزکس دی فزکس هغه برانچ دی چې په دې کې مونږه اټم یا د اټم پراپرټیز سټڈی کوو. د برانچ اف فزکس دی ډیل وذ د سټڈی اف اټم اینڈ دیئر پراپرټیز از نون ایز اټامک فزکس. نیوکلیئر فزکس دی نیوکلیئر فزکس کې مونږه نیوکلیس د اټم نیوکلیس سټڈی کوو او نیوکلیئر انرژي څنګه ریډیشنز نه وسنګ نیوکلیئر انرژي جوړیږي. ٹھیک شو. نو دا مونږه په نیوکلیئر برانچ کې سټڈی کوو. کوانٹم میکینکس دی تاسو خیال کوي نو د سن چې کوم لیټ سپوز هیټ یا ترمل ریډیشن یا ترمل انرژي راځي هیټ یا لایټ انرژي نو دا په پیکټس فارم کې راځي. دغه پیکټس د کوانټا وایي یا ورته فوټان وایي. نو د دې سټڈی ته موږ کوانټم میکینکس وایو. ٹھیک شو.
Plasma physics'te plazma çileleri atom fourth state ionized state ile highly energized diye çıkıyor. Çıkılan gases highly energized şey ya gaseous state ne bir plazma var. Lava şu anda da diri study tamamında plazma gases var. Condensed matter state ne var dedik mi condensed solid state diye tamamında solid state physics hum var. आओ पढ़े कि मुंगा सॉलिड चले सॉलिड स्टेट ऑफ मैटर स्टडी को ऑप्टिक्स चले ऑप्टिक्स तो उसमें का एप्लीकेशन ऑफ फिजिक्स के हम मखते हुए ऑप्टिक्स असल की लाइट तो ये पढ़े कि मुंगा फिजिक्स हाउ ब्रांच छुपा के मुंगा द लाइट प्रॉपर्टीज स्टडी को लाइट प्रॉपर्टीज इस से दी लाइक रिफ्लेक्शन शो रिफ्रैक्शन शो डायफ्रेक्शन शो प्रोपिगेशन शो ठीक शो दार सारा मुंगा ऑप्टिक्स के स्टडी को अकॉस्टिक्स थी لټ سپوز زه خبرې کومه مخاطب بل ماشوم ولاړ دی هغه زما خبرې اوري دا خبرې دې څنګه اوري دا د ساوند ویو زما د خولې نه زی او دا هغه ایر ته زی کنه دا انرژي ترانسفر کیږي زما نه هغه ته دا په کوم فارم کې زی دا د ساوند ویو فارم کې زی او دا پروپګیشن کې مطلب خوريږي لکه داسې روان دی دا ویوز روان دي نو چې کله ساوند ویو مونږ سټډي کوو په یو کوم برانچ کې دا هغه برانچ ته مونږ وایو اکاسټکس جیو فزکس ته جیو مینز ارت جیو ارت ته وایي نو د فزیکس هاو برانچ پاره کې مونږه پراپرټیز اینڈ کمپوزیشن یا سټرکچر شیپ اف ارت سټڈی کو د برانچ اف فزیکس دیٹ ڈیل ود د شیپ سټرکچر پراپرټیز اینڈ کمپوزیشن اف ارت چې ارت کې څومره لیئرز دي کوم کوم سطح دي څومره دي سو رینج دي دا ټول مونږ سره په جیو فزیکس سټڈی کو ورته سي بای فزیکس ته نو بای فزیکس چې د فزیکس هاو برانچ ته ورجې کې بډیک مونږه بایولوژیکل فینومیناز یا اپلیکیشن اف فزیکس ان د فیلډ اف بایولوژي سټڈی کو ته سو استرونومي دا نو استرونومي اصل کې د یونیورس یا د سپیس سټڈی ته وایي ٹھیک شو استرو فزکس ته استرو فزکس کې مونږه هیویلی باډیز لکه فار ایگزامپل سٹارز سٹار شو ګلیکسیز شو پلانټس شو د هر سره مونږه په استرو فزکس کې سټڈی کوو نیکسټ ریلیټیویټی دا نو نارملی کوم ګورو د باډی موشن چې ده هغه د لایټ اپ سپیډ په مقابل کې ډیر زیات کم دی او چې کله مونږ د باډي داسې سپیډ سټډي کوو چې هغه هاي د نارمل کنډیشن نه لایټ د سپیډ مقابل کې خونه شي کېده هغه امپاسیبل ده خو ریلیټیولی یا کمپیریبل ټو د سپیډ اف لایټ یا سپیډ ابجکټس چې دا مونږ په ریلیټیویټی کې سټډي کوو ٹھیک کاسمالوجي چې ده دا مونږ د یونیورس ایولوشن سټډي کوو چې مخکې دا څنګه والے په دې کې تاسو وايي کنه هغه مختلف تیوریز دی بیگ بینگ تیوریز ده هر سره مونږ په کاسمالوجي کې سټډي کوو پارټیکل فزکس ته نو په دې کې مونږ الیمنټري پارټیکلز لکه سالید لیکوئډ ګیس شو د سټډي کوو های انرجي فزکس ورته هم وايي ها ورپسې ټاپک چې کوم دی هغه د میجرمنٹ ټول نه پہلا وځي تاسو ته کوانټیټیز وایم ډیسکس کوم چې کوانټیټیز څه کوي نو هغه څه چې هغه په اپ ډاون راځي میگنیچیوڈ سے واقعی کمی کی حقیقت وہی کوانٹیٹیز ٹھیک شو کوانٹیٹیز ہر حق سے تو ہے چیدہ گیا میگنیچیوڈ کمی کی سوا کی گی میرا کوانٹیٹیز ٹو ٹائپس تھی یو دے فیزیکل یو دے نن فیزیکل فیزیکل حق دی چیدہ گیا میجرمنٹ ممکہ ہو شو نن فیزیکل حق دی چیدہ گیا پیمائش نکی گی لکھ فر ایزامپل دے انسان پر سر بانے درد دے درد منگا تقریبا نشن اپ کھولا ہے دیرہ پر سر ڈیوائس دیسی نشتی چی منگ دا سی وائی لکھ لیٹس اپوز بدوانی 2 کلو درد دے یا دس سمتی کنا نو د هاو کوانټیټیز چې هغه نن میجر کیږي هغه ته وایي نن فزیکل کوانټیټیز او کوم کوانټیټیز چې میجر کیږي یا میجریبل دي هغه ته وایي فزیکل کوانټیټیز ٹھیک شو نو میجرمنٹ اصل کې څه ته وایي چې لیټ سپوز زه تاسو ته وایم چې یو تل هغه بچا بړي دي په یو کې تاسو چینیا چوي یو کیلو کانه پروت دی ٹھیک شو دا کیلو کانه چې پروت دی ته وایي سټانډرډ یونټ او دا چینی چې دا کوم چې تاسو ته د هغې وزن نه دی معلوم نه هغې ته ان نون فزیکل کوانټیټي چې کله مونږ ان نون فزیکل کوانټیټي د یو سټنډرډ یونټ سره کمپیر کړو د دې کمپیریزن وکړو نو دې ته وایي میجرمنټ لکه تاسو دکاندار ته وایي کله 2 کیلو چینی راکړه نو هغه چینی راوړي دغه بورې نه نو هغه ته خو د هغې لکه لیټ سپوز یا کمه ده یا سیوا ده د هغې هغه ته ماس نه معلوم نه دغه کیلو کان سره دغه چینی چې د ان نون فزیکل کوانټیټي دی تری یا کپڑا دا تار کپڑا دا دکاندار په میټر باندې ناپ کوي نو دا کپڑا اصل کې ان نون فزیکل کوانټیټي دی او دا میټر چې دی دا سټنډر یونټ دی نو چې کله دا کپڑا مونږ په دې سټنډر یونټ باندې ناپ کوو نو دې پروسیس ته وایي میجرمنټ ٹھیک شو دا کوم سټنډر کوانټیټي چې دا لکه میټر شو یا کیلوګرام شو
کوم حساب چې موږ د ان نون فزیکل کوانټیټی میر کو یا کمپیر کو دې ته وای دا سټانډر یونټ ته وای دا سټانډر کوانټیټی ته وای یونټ لکه سیکنډ شو میټر شو کیلوګرام شو پر دا سی دا یونټس کی مګنیټیوډ څه ته وای لیټ سپوز ما د ماس لپاره ریپرزنټیشن دا ځکه کلیک کړل دا 3 کے جی نو دا 3 دی دا نمبر د نمریکل نمبر دی کیلوګرام یونټ دی نو دا کمبینیشن اف نمبر اینڈ یونټ از کالډ مګنیټیوډ کله دا نمبر خواته زر یونټ ولي کمان دي ته وای مګنیټیوډ ٹھیک شو یا 3 میټر ولي کوم یا 2.5 میټر ولي کوم دا 2.5 اصل کی او نومریکل نمبر ده او میټر به وسه یونټ کی 2.5 میټر په شری کمان دي مګنیټیوډ ډیر چا د لنګت یا د ډیسټنس ها او بل اس آی سیستم ده نو تاسو که خیال کوي خو په زمانه کې 1960s نه پهلا بس سټنډر سیستم نو په دنیا کې هر یو ملک په خپل خپل سیستم یوز کوو د میجرمنټ لپاره لکه کپڑا ناپ کې دا یا یو سیستم لکه دونو دی به خپل کارنی سیستم به یوز کوو لکه یا یو مخصوص پراپر سوي خو دي ځان نو په دې کې ډیر شان غلطان یو کې ایکسپورت امپورت چې وکړه کېدو کنټریز په منځ کې نو په دې کې به په دې پیمایش کې به غلطي راتله دې د وژنا ساينټیسټ دې پرابلم د ختمېدو لپاره په فیرس کې 1960 کې یو کانفرنس وکړو مختلف سیستم ته دی وی انټرنیشنل سیستم په دغه کې دی 7 کوانټیټیز کوم دی هغه بیسیک کې خودل او ورپسې دا هم وي چې دا بیسیک کوانټیټیز مو په خپل کې ملټیپلای کو یا ډیوایډ کو او د دې ترډ کوانټیټی راشي نو هغه ته دی ډیرایو کوانټیټیز وي ٹھیک شو نو بیسیک کوانټیټیز چې دی د اصل کې 7 دی بیسک کوانټیټیز تم فنډامنٹل کوانټیټیز هم وایو ایس آی کوانټیټیز ورته هم وایو ٹھیک شو او پہلا چې دی کی لینت ته ماس ته سیکنډ ټایم دی بیا کرنٹ ته ټمپریچر دی لائټ اینڈ ڈینسٹی دی اماؤنٹ اف سبسٹانس دی د لینت نیوٹن میټر دی د ماس کیلوګرام دی د ټایم سیکنډ دی د کرنٹ ٹمپریچر دی ٹمپریچر کیلوین دی د انٹینسٹی کینڈلا دی او د اماؤنٹ اف سبسٹانس مون په مول کې میجرمنٹ کولی شو ٹھیک شو ڈیرائیوڈ کوانٹیٹیز دی چې کله موږ د بیسک کوانٹیټیز ملټیپلیکیشن یا ډیویژن په خپل کې وکړو د دې نه ترډ کوانٹیټیز راشي ترډ کوانٹیټی راشي نو هغه کوانٹیټی ته موږ ډیرائیوډ کوانٹیټی وایو نو تاسو داسې هم لیکلی شئ د کوانٹیټی ویچ از اوبټینډ بای د ملټیپلیکیشن اینډ ډیویژن اف بیسک کوانٹیټیز از کالډ ډیرائیوډ کوانٹیټی لکه زی ایگزامپل واخلم سپیډ یو ډیرائیوډ کوانٹیټی ده او ډیسټنس چې ده چونکې لینت ده لینتھ او ٹائم ہم لینتھ ہم ایس آئی کوانٹیٹی دا او ٹائم ہم ایس آئی کوانٹیٹی دا نو لینتھ ڈیوائڈیڈ بائی ٹائم از کالڈ سپیڈ دغه شان ایریا دا ایریا ڈیرائیوڈ کوانٹیٹی دا دا لینتھ او دا لینتھ من دا ملٹیپلیکیشن نه راغلی دا ویٹ خو اصل کې لینتھ ہے صحیح شو لینتھ او ویٹ چې ملٹیپلای کړو نو ایریا راځي نو ایریا نو یو ڈیرائیوڈ کوانٹیٹی دا ٹھیک شو ها نیکسٹ دا ٹیبل دے ڈیرائیوڈ کوانٹیٹیز لائک ڈسپلیسمنٹ ایریا دا والیوم سپیڈ ویلاسٹی ایکسلریشن فورس انرجی ڈینسٹی مومنٹ پاور ورک مومنٹم پریشر دا ٹو جی دا دا ایس آئی کوانٹیٹیز دا ملٹیپلیکیشن ڈویژن دا راغلی دی ہا اور پھر سے ٹاپک چھ دے اگر سٹینڈرڈ یا سائنٹیفک نوٹیشن دے نو کتا سو خیال او کئی لیٹ سپوز زو دا ماس ارتھ پہ کاپے کی لکھما یا دا بیکٹیریا ماس لکھما یا دا د اټم ډایمیټر لیکم نو دا چې دی دا یا یو غټ نمبر دی یا یو ډیر وړکې نمبر دی نو د دې په لیکلو کې زما سره هم ټایم به لګي ځکه چې دا ویلیو یا دا نمبر چې ډیر زیات غټ دی یا ډیر زیات وړکې دی او یو په دې کې زه هم ډیر زیات نسی او ټایم هم ډیر زیات اخلي او بل په دې کې د غلطۍ گنجائش ډیر زیات دی زه یو زیرو کم سیوا ولیکم نو مطلب هغه ویلیو زما بدلیږي نو د دې پرابلم د ختمېدو لپاره ساينټیسټو یو نوټیشن جوړ کړی دی هغه ته سټنډرډ فارم وایي یا ورته ساينټیفک نوټیشن وایي څه نوم ورته وایي سټنډرډ فارم یا ساينټیفک نوټیشن ٹھیک شو جنرلی موږ ساينټیفک نوټیشن چې دی هغه د څه لیکلی شو ان از ایکول ټو ایم ملټیپلای بای 10 پاور ان ان ته چې کوم دی ته نمبر وایي ایم ته منټیسا او ان ته سمال ان ته ایکسپوننت یا پاور وایي لیټ سپوز دا د مون ماس ته نومریکل نمبر کې دا مې لیکل دي دومره زیرو کې جی نو دا په کې جی کې دا مون ماس ده نو کله ان کې ز په کاپي کې لیکم نو دا هم ټایم ډیر اخلي هم مطلب سپیس ډیر نسی هم د غلطي کوم گنجائش پکې ده
کہ مطلب یو زیرو کم یا سیو والی کم نو مطلب هغه زما ریزلت چې دی هغه خرابي کی یا اثر تیر ځي نه نو د دې پرابلم د اوایډینګ لپاره د دینه بچ کیدو لپاره مونږه سټانډرډ نوټیشن یا ساينټیفیک نوټیشن لیکو د دې لپاره رولز سړي د دې لپاره تریس تری فور رول دي ک ان کیس په یو نمبر کې پوینټ نوی لکه دا وس ما د مون مس لیکره په دې کې ما ته پوینټ نه ښکاری چې کله په نمبر کې پوینټ نه وي نو زه به په لاسټ یا په اخره کې کنسیډر کوم په دې زیرو کې د دې زیرو اخرنی زیرو کې ٹھیک شو او دا پوینټ چې دی دا پوینټ د ساينټیفیک نوټیشن رولز دا دي چې دا به زه راولم د یوې هندسې دی ضلع ٹھیک شو کا پوینټ چې دی تاسو د رایټ سایډ نه دیسې لیفټ سایډ ته بوځئ لکه دیسې زه بوځم د رایټ نه لیفټ ته داسې بوځم نو په 10 باندې با چې کوم پاور راځي هغه پلس راځي یا کا دا پوینټ زو د سې د لیفټ طرف نه لسی رائټ طرف ته راوړم راوړم نو د دې 10 پاور چې کوم دی هغه بسر راځي هغه با ماینس راځي دا قروز دي د لیفټ نه رائټ ته چې زی نو پوینټ پوینټ د پاور با په 10 باندې سر راځي ماینس راځي او چې د رائټ لیفټ ته زی نو پاور با په 10 باندې پلس راځي راځي لکه لیٹ سپوز دیٹ از ا پوائنٹ کنسیڈر کم نو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 نو کو پوائنٹ زو دیس 7 او دیس 0 دیس دی مینز لرا وڑ نو 22 ڈیسیمل سیری پوائنٹ ما خبو تو نو 7.0 ملٹیپلائی بائی 10 پاور 22 از ودا ادا سی لکم یا لیٹ سپوز دا پوائنٹ دیس ان راولم نو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 نو پوائنٹ میرے ہاغ دینا راوڑو 14 ڈیجٹس میں راوڑو نو 1.0 ملٹیپلائی بائی 10 پاور مائنس 14 میٹر ٹھیک شو کم دا نیوکلیس ریڈیس یا ڈائمیٹر دے ڈائمیٹر دے ہاں دا شو سائنٹیفک نوٹیشن پریفکسز تو ہوئی چې کله یو بیگ نمبر یا لارج نمبر دی یا یو ډیر سمال نمبر دی د موږ د 10 په پاور کې لیکو د ته وایي پریفکسز د پریفکسز خپل ویلیوز دی ټیبل د دې ټیبل نه تاسو ګورئ لکه ډی کا دی 10 ته موږ ډی کا وایو او موږ یې ریپرزینټ کوو څنګه 10 پاور 1 ٹھیک شو دا ده دغه شان 100 دی 100 موږ څنګه ریپرزینټ کوو 10 پاور 2 یا دې ته موږ وایو هکټو رقشان کیلو دے نو کیلو دا ہزار برابر دے او مونگے ریپریزنٹ کرو سنگا ہزار برابر دے 10 پاور 3 10 پاور 3 مینز 10 ملٹیپلائی بائی 10 ملٹیپلائی بائی 10 رقشان میگا دے نو میگا 10 پاور 6 مانے مونگا ریپریزنٹ کرو گیگا 10 پاور 9 رقشان ٹیرا 10 پاور 12 اینڈ پیٹا 10 پاور 15 رقشان نینو دے نینو 10 پاور مائنس 9 مائکرو 10 پاور مائنس 6 ملی 10 پاور مائنس 3 سینٹی 10 پاور مائنس 2 نو چې کله یو بیگ نمبر یا سمال نمبر موږ 10 په پاور کې لیکو نو دی خپل ویلیو دي دا د پرفیکټس لوي ته شو ها تاسو ته ما وې چې نن فزیکل کوانټیټیز هغه دي چې هغه نه میجر کیږي او فزیکل کوانټیټیز هغه دي چې هغه میجر کیږي میجربل دي نو چې کله فزیکل کوانټیټی موږ پیمایش کوو یا تلو یا ناپ کوو یا نوٹ کوو نو د دې لپاره انسټرومنټس یوز کیږي هغه انسټرومنټس دا وایي میجرنگ انسٹرومنٹ یو سو ایگزامپل از دی ایگزامپل دی لائن دا دی میٹر رول چی دے دا یو میجرنگ انسٹرومنٹ دے ون ایئر کیلی پر دے سکرو گیٹ دے فزیکل بیلنس دے سٹاپ واچ دے او میجرنگ سلینڈر دے ٹھیک شو خا بیا حد ہر یو میجرنگ انسٹرومنٹ خپل لیمیٹیشن دے لکا لیٹ سپوز ز دا پینسل لینتھ پر پیمانہ مانی معلوم ما نو دغه پیمانه میټر رول چې کوم دی کنه پټ ورته تاسو وای نو میټر رول لدی خپل رینج دی لکه سنتی میټر دی یا ملی میټر دی سم څه دی نو د خپل رینج دی دغه رینج کې د پیمایش کولای شي او د دغه رینج نه کم دی بیا پیمایش نشي کولای دغه کم رینج ته موږ وایو لیست کاونټ لیست کاونټ څه ته وایي د انسټرومنټ د ټولو نه مینیمم چې کم ویلیو دی ریکارډ کوي هغه ته د دغه انسټرومنټ لیست کاونټ وایي موږ داسې ویلی شو د مینیمم ویلیو ریکارډډ بای د فزیکل انسټرومنټ از کالډ لیست کاونټ ٹھیک شو هر یو څه خپل لیست کاونټ لاندې مزو تاسو ته یو خلر قدر را ټول ډیسکس کوم ها پهل چې کوم دی فزیکل کوانټیټی کې هغه کې میټر رول راځي میټر رول څه ته وایي
मीटर रूल मंगा द लेंथ द मेजरमेंट पर इसको द मोस्टली द प्लास्टिक ना या द वुड ने या द मेटल मजूरी ठीक शो द दे लेंथ चिकम दे अगर 1 मीटर ही और पर दे के मिलीमीटर डिवीजन होंगे कम से 1000 इक्वल्स पार्ट्स की तकसीम शायद या वो लगाऊं टोटल लेंथ हुई 1 मीटर ही हो स्मॉल पार्ट्स की कम दी द जे डिविजन्स दी यो तरफ ता आगा मिलीमीटर्स इन 1000 पार्ट्स वे देखे या सेंटीमीटर्स दी 100 सेंटीमीटर्स दी नो मतलब पर 1 मीटर की 100 सेंटीमीटर या 1000 मिलीमीटर्स दी न दी जी कम कम पिमाइश थे 1 मिलीमीटर दे 1 मिलीमीटर ने तो योसिस लेंथ कमी की न हागा मंगा पिया पर 1 ईयर के दा पर मीटर रूल ने शुन आपको ले अगले पर आमंगा 1 ईयर के लिए पर यूज़ को ठीक छो वन ईयर के लिए पर चीज़ है द साइंटिस्ट ना 1 ईयर में मुहागर डिस्कवर कर ऑफ प्लांट मेडिटेशन और ठीक छो पर 1631 के द दे ची कम दे टू ने कम पेमाइश या डिस्काउंट चीज़ है अगर 0.001 मिलीमीटर या 0.001 सेंटीमीटर मतलब द 1 मिलीमीटर लसम हिस्सा या द 1 सेंटीमीटर सनम हिस्सा देन आप खोदेशी मेजरमेंट ही कॉलेज है ठीक शो भी अपन एक पार्ट्स जी मेन स्केल ले मेन स्केल चिकम दे अगर मेन पैमाना ना कम से स्लाइडिंग में के आओ लानी डायग्राम तो वाला चम तो उसके बाद आ डायग्राम ना एक्सप्लेन शी हाँ दर्ड डायग्राम दे ना पति की दा ची दे दे पार्ट हम गोई मेन स्केल लानी दा तो चिकम ये नहीं दा सेंटीमीटर्स दी और लपासे चिकम दी दा दा इंची दी मेन स्केल पे इंचो के और सेंटीमीटर्स के ग्रेडुएट शेल دغه شان دویم چې کوم سکیل له هغه دا ده دې ته موږ وایو ورنیر سکیل چې کوم سلایډنګ کوي په مین سکیل باندې داسې ځي راځي لیفت رایټ طرف ته راځي راځي او د ګریجویټ شوی په ملي میټرس کې یا په سنټي میټرس کې ټیک شو بازي کې د 10 پارټس یا بازي کې 20 پارټس ټیک شو دریم چې کوم پارټ دی هغه د اپر جاز دادي دې ته اپر جاز وایي اپر جاز موږ د انټرنل ډایمیټر د پاره یوز کوو سلورم چې کوم پارټ دی هغه د لوور جاز مونږ د اوټر ډایمیټر یا د لینت د پاره دی سیس د لینت لپاره مونږ کې دغه شان دي لینت وایز یا بریډ وایز یا اوټر ډایمیټر وایز کی دو مونږ یې کې مایش کو ټیک شو پینزم چې کوم پارټ دی هغه د ټیل نو ټیل باندې مونږ سمال هایټ یا سمال ډیپث مرمو چې کله دا 1 ایئر سکیل مونږ سلایډ کو پنی مین سکیل باندې نو د ټیل چې کوم دی ټیل لینت سیوا کیږي او کمیږي ٹھیک شو بل دا لاک سکرو دے دی په دې باندې دا مین سکیل چې دی لاک کیږي دا 1 ایئر سکیل لاک کیږي په مین سکیل باندې بیا سلایډنګ نه کوي چې موږ مل کر ان لاک کو نو دے بیا سلایډنګ کولای شي دا شو دی پارټس ٹھیک شو بیا لیست کاؤنٹ ہے نو لیست کاؤنٹ دا معلومول لپارا دو تنی قیدی دا 1 ایئر کے لیے پر زندگت چی قیدی یو دار ہے چکلا دا مین سکیل ڈیویجن چی کم دے دا مونگا ڈیوائیڈ کو پا 1 ایئر سکیل ڈیویجن باندی نو دینا سر روزی کدین لیست کاؤنٹ روزی 0 ایرر ست ہوئی چی گواری دی ڈائیگرام میں بیلار چو دا چی دے دا پوائنٹ چی کم دے دا دی 1 ایئر سکیل 0 دے دا چی دے دا پوائنٹ چی کم دے دا دی مین سکیل 0 دے چې کله د مونږ فکس کو مطلب دا دوه جاز د دې فکس کو ورولو او دا زیرو یو بل ته مخامخ راشي کونسایډ شي د دې ورنیر دا زیرو او د مین سکیل دا زیرو یو بل ته بالکل پیرلل کونسایډ راشي نو په دې کې زیرو ایرر نه وي که دغه شان دا کونسایډ نشي دا زیرو د رایټ طرف ته راشي رایټ طرف ته راشي نو دې ته مونږ بیا وایو پازیټیو زیرو ایرر او چې لفټ طرف ته راشي نو دې ته مونږ وایو نیگیټیو زیرو ایرر به تاسو د فاینل ریډنګ سره ایډ کوئ او پازیټیو زیرو ایرر به د فاینل ریډنګ نه ماینس کوئ چې ټوټل یا اگزیکټ کلکولیشن زموږ سره راشي ټیک شو دا ورکینګ پروسیس دی که تاسو ته کومه مسئله وي نو ما ته بیا په کمنټس کې یا په ایمیل باندې ویلی شي دا به زموږ ریډ کوي ښه ورپسې دی سکریو گیج سکریو گیج چې کله چې د یو سیز لینت د 0.1 ملي میټر نه یا د 0.01 سانتي میټر نه کمیږي نو هغه بیا موږ په 1 ایئر کې لپاره نه شو معیار کولای نو هغه لپاره موږ بیا سکریو گیج یوز کوو ٹھیک شو سکریو گیج چې دی د 0.01 ملي میټر پورې یا د 0 خا د دې کې زمانه ویلی مشیر 0.001 سانتي میټر پس نو لري کې 0.001 سانتي میټر نو د یو سانتي میټر چې کوم دی د 1000 وا حصہ
او د 1 ملي میټر د 100 واحد سره نو کولای شي. ټیک شو، په دې کې د پارټس دي، نو پارټس په تاسو ته ډایګرام نه ډیسکس کوم. ها او سوري، ډایګرام از مس ان هیر. په دې کې ښه ډیټا یو فریم وای یا ورته فکس فریم وای. په دې کې دوه قسمه سټډز دي، یو دا فکس سټډ دی په یو فریم کې، او یو دا مویبل سټډ دی. دې مویبل سټډ ته سپینډل وای. ٹھیک شو، دغه شان دوه قسمه سکیل پکې دي، یو ته لینیر سکیل یا مین سکیل مونږ وایو دا دی چې کوم بس مینې، او یو ته مونږ سرکولر سکیل یا مویبل سکیل وایو، او یو دا ریچټ دی. ٹھیک شو، دا دی پارسی ریچټ، سرکولر سکیل، مین سکیل، فکسټډ، مویبل سټډ یا سپینډل، اینڈ یو فریم. ٹھیک شو، نو په دې کله مونږ دا سرکولر سکیل لا روټیشن ورکو، نو دا سپینډل چې کوم دی دا موشن پی یا لیفت طرف یا رایت طرف ته، دا شن چې کله دې سره شي مینیم مویبل سټډ او په دې فکسټډ په منځ کې مونږ دا شن اوبجیکټ کیدو، او دا غي بیا دا شن لنت میجر کو. ٹھیک شو، ها کوم ځای دی دا لیست کاؤنٹ ہے، دا سکرو گیج لیست کاؤنٹ بتا سنگ معلوم ہوئے دیدے چی کم پیچ آف سکرو گیج دے دا بھی ڈیوائیڈ کئی پر ٹوٹل نمبر آف ڈیویجن آن ورنیر سکیل ندی تمنگ ہوئے لیست کاؤنٹ پیچ چی دے دا ڈیفنیشن دے دیکھنے کلے رہے ڈسٹنس ٹریورڈ بائی دی سرکولر آن لینیر سکیل ان ون نوٹیشن یہ ڈائیگرام تو گو رہے دیزن نمبر پیچ پانی گو رہے پوہ شئی ڈائیگرام زمانے لگ لاندی شہر ہے دی دغانا دی نور فیزیکل کوانٹیٹی نے گورے دے سرکولر سکیل لے جی کلا زو ون روٹیشن ورکم دا سرکولر سکیل لے دا سرکولر سکیل لے جی کلا زو دے لے دیسی ون کمپیوٹ روٹیشن ورکم او دے سمرا ڈسٹنس سکور کی پا دی مین سکیل مانی دل جی کلا تاسو دیسی روٹیشن ورکوئی نی دے و موشن کی یا با دی طرف ترازی او یا با دی طرف ترازی نو نہ دے سن سر ڈسٹینس کور کی نہ چکل پر ون کمپلیٹ روٹیشن مانی دے سم ر ڈسٹینس پر دے مین سکیل کور کی دے تو ہوئی پچ آف دا آف دس سکرو گیج صحیح شو ڈسٹینس کورڈ بائی دا ون کمپلیٹ روٹیشن آف سرکولر سکیل آن مین سکیل اس کارڈ پچ آف دیٹ سکرو گیج ٹھیک شو چکل تا سکرو گیج معلوم کئی کاغا ون دے کاغا ہر سر را گئی او هغه پیچ دی هغه ډیوایډ کې ټوټل نمبرز اف ډیویژن ان سرکولر سکیل چې په سرکولر سکیل سم ډیویژن دی کې 50 دی کې 100 دی موستلی 50 نو د دې نه د دې سکرو گیج او دیسټ کاونټروزي دا شان څنګه چې په ونی ار کې د پر کې 0 ایرر وو دا شان په دې کې هم 0 ایرر کې شي دې ډایګرام ته لګوره کله چې دا سرکولر سکیل زو بالکل دیزی تر ولم د دې سرکولر سکیل 0 لیټ سپوز دا دی او دا بالکل پیرل کونسایډ شي د دې مین سکیل د 0 سره یا د دې مین لاین سره دا مین لاین چې کوم دی چې کله د دې لاین د دې 0 سره بالکل پیرل کونسایډ شي نو په دې سکرو گیج کې بیا ایرر نه وي چې کله لپاسه وي دا 0 لپاسه راغی نو په دې کې بیا یا لاندې راغی نو په دې کې بیا ایرر راځي. ٹھیک شو، ها چې کله د دې کله اف د 0 مارک او د سرکولر سکیل ریمینز اباوت چې کله د دغه مین لاین یا د دغه ډاټم لاین له پاس راشي دې ته موږ نیگیټیو 0 ایرر وایو او تبې د ریزلټ سره موږ فاینل ریزلټ سره اټ کو نو شن کله د ډاټم لاین یا د دغه مین لاین لاندې راشي ډاون راشي نو دې ته موږ بیا پوزېټیو 0 ایرر وایو او د ریډینګ ماینس کو چې اکزیکټ ویلیو د مسره راشي. ٹھیک شو، ها نیکسٹ چکم دے نیکسٹ دے سٹاپ واچ نو سٹاپ واچ چکم دے جتا دا میکینیکل ہومی میکینیکل تا یا انالاگ ہوم وائی ڈیجیٹل ورک ہوم وائی گورے لینتھ تا پارا منگا تھری فزیکل کوانٹیٹیز ہوئی یا وہ میٹر رول ور پسی ہو ورن یا کلپ پر ور پسی ہو سکرو گیج دغه شان ٹائم دے نو ٹائم دا پارا منگا سٹاپ واچ اس کو یا میکینیکل اندر یہ ٹو ٹائپس تھی نا میکینیکل یا میکینیکل انالاگ ہوں یا ڈیجیٹل. ٹھیک شو، کم چھ ساس بہ موبائل کی یا گھڑے کی ہوں گی. ٹھیک شو، دادی اخبل لسٹ کاؤنٹ ہے دادی دا میکینیکل اسٹاپ واچ لسٹ کاؤنٹ ہے اگر 0.01 0.1 سیکنڈ دا یو سیکنڈ 10th پارٹ دے
مجر کولی شي دا شان د ډیجیټل سټاف واچ دی 0.01 سیکنډ لیست کاونټ دی. ها بیا ورپسې والیوم هم یو فزیکل کوانټیټی ده چې کوم مجر کو پسې شي باندې په میجرنګ سلینډر باندې. ٹھیک شو, والیوم اف لیکوډ کین بی فاونډډ بای میجرنګ سلینډر ویچ از میډ اپ ټرانسپیرنٹ پلاسٹک کې ده دی د پلاسټک نه یا د ګلاس نه جوړي او د ورټیکل سکیل چې دا ګریجویټ شي ډوئر شي پسې کې ملیمیټرز کې یا په کیوبیک سنټیمیټرز کې. ٹھیک شو, نو موږ به د یو باډي والیوم څنګه معلومه په دغه باندې په میجرنګ سلینډر باندې. لیټ سپوز تاسو میجرنګ سلینډر واغستو او په هغه کې تاسو 60 ملي لیټر اوبه واچولې. څومره؟ 60 ملي لیټر. په دې اوبو کې یا تاسو پکې 50 ملي لیټر اوبه واچولې او بیا په دغه کې تاسو یو لرګي ټوکړه واچوله یا یو پکې سټون ګټه ور واچوله او د دغه والیوم چې د انکریز شو څومره شو 60 ملي لیټر. انیشل ریډنګ زما د څومره وو 50 وو. چې کله ورته تاسو دغه فیبل یا د ګټه یا د وډ پارټیکل ایډ کو بیا څومره راغی فاینل ریډنګ 60 راغی. دغه فاینل ریډنګ د 60 نه چې کله زه 50 ماینس کما 60 ماینس 50 ویل بی ایکول ټو 10. دا 10 ملي میټر ملي لیټر چې د والیوم دی دغه سمال فیبل د سمال سیز والیوم تاسو په میجرنګ سلینډر داسې معلومه. ٹھیک شو, اچھا ٹھیک شو, دا خو فزیکل کوانٹیٹی شو.